بودای ما ها یا ما کی خبرې کوه بودای ما ها الله دې ژوند ده ساته ها السلام علیکم ملګرو یو زړه بیا چې کوم نه زما کله کوټه فیسبوک پیج کې مو یو لایو ورو په دې موږ اوس تقریبا لاسو بجو ته ټیم نش پاتې دی بس جنازې ته د ګلومار ما جنازه ده د اختر عمر دی په زړه عمر دی او اسلام عمر دی والد سه په بیګا په حق رسیدلی و اوس 10 بجې جنازه ده خلک راوتی دي اوس به ان شاء الله 10 بجې جنازه کیږي شریف ته سه بس بنا ګوره به کوزی جوړه نه ها بس کدی کی موسم هم شو موسم ده لکه وریز ده تقریبا دوی ریزی گوش بی باران باران چند ده ها سلام علیکم خیره ٹھیکی خیره ها سوشو علاکم ملکا چوتی ده نن باران نن چوتی ده بس ها چوتی و لکن ده گوڑی دونده خواه گوڑی رو بوتی دی دوزه پورا گڑا چاوز کی خواه چه گرزه پا آه ماما یه ایره ٹھیک ہے ایره حالا که اسلام عمر جوین شو اسلام عمر تا چه کم ده سوپنی گولی نو بیسته که یو تا خواه شولا شی آه ولی دو جوندی نری آمین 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 ها اسلام عمر تا امو یا آغا ده چه حالا که خپکی جا ما که ده پا کورسی دو والا ده او بشخی والا ده توسته زده سابر دیر کی ټولې پیملې ته مو یا طرف نه دا غاده چې یاره خفه کېږي نه د اور د کوې دغه د جنازه روله والله دې وبخي ګل عمر ما محله ټټار خدویلې چې کوټلي کلان پرون پاک رسېدلی او نن یې دغه د جنازه ده او ټول ورته دعا کوي چې الله دې مغفرت نصیب کړي اسلام عمر دی نوستی جنازه تو بیا ها مولتی سیب سلام خدای سیده اسلام تو بیا چی موی مخی بس خفا کیجه بس نوست گوری و طول پر آوانی وزر بس نوست دی اللہ ایر صبر دیر آمین و پوشو گورا الحمدلله و گورا ستر جنازه ده ها دیرسو دیرسو و خب ایزاد سره بیگا کابرو شد مش پنی گرانه که موجود طول موجود در اخیره او بل دا دینه با جنازه فاستر را وی ګورا په خپل خلک یار روان دي خان دی تا ګاډي وشي ګاډي مو شری او خلک دغه یار روان دي روان دي پوش او بل دا چې کوم ده نو الله دې او بخي امين مار دې در ټول ته الله دې ټول ده زه دې مار دې امين سو ما او زه ما مغفرات او بخانه دا وکاو سي حال دې جوړ شي ښه صبر کو او حال دې شي ورسور دې جوړ شي څه کوي ماما هي ټیکي بس دا علی کا سکه یا پی سی السلام علیکم سی شبیر یو سوی را دی ها دا ورشه اس میم دی سوی کړه ها Thank you.
خالك دي جي ودرا صعبة قطو ولا روشي بس برينس نونو سي بس ده تيار شو غوري ده لارت بري لارت بري ده او على ده بري على ديجي على يومين انت مش فاكره دا موټر سایکل دی کا کاغه
دیپل را اوس کوي کنه مخکې کوي دیپل را اوس کوي مختوري بازا دغه سی په کلو راتو کې بازدو جنازه دا اوسو دی گلومار ما محل تطار خیل ویلیج کوپی کنن دی اخترومار دی زایدومار دی فزلومار دی و اسلامومار دی دا غیر والد سیب پرون پاک رسیدلی اوسو دا غیر جنازه دا استرا جنازه دا خالق دیر دی طول ورته مغفرت دا وکوي الله دې وبخي او دا لایف کوریج تاسو ګوره ای مو یاد فیسبوک په پیج زما کله کوټلی ګلان فیسبوک پیج باندې لایف جنازه تاسو ته مو یاد کړی کاش کوم د کوټلی ګلان او دا ویډیو تاسو په یوټیوب کې کتل شي مو په یوټیوب کې چینل ده زما کله کوټلی ګلان ما دا غسی ونی صحه صحیح د کیمرې ته مخه ته ګوته ونی نیسه صحیح شو؟ صحیح اما سه تلیه را تو کچه جنازه رو گری سپونه نیخ که لابو باقا گتو را سیم شو بودم تیم پورا ده ده جنازه و بس زم پکی ده خیر اصرا جنازه کی و دارو سو ما خپل ریکوردینگ بلا لک تپریشو انشالله دو بتوست ریکوردینگ کهی و بس کل ورده مغفرت دوا که اللہ دیو بخی اسلام عمر تا فضل عمر تا اختر عمر تا زید عمر تا طول تا امو یه طرف نا جکون ده پا ده غام که جکون ده بولا ورسر شریکی اللہ دیو بخی اللہ دی اغیط ایڈه صابر ویر کی بعد اغا سبونی سرکا خواه سیم امو دو جنازی ٹیم پورا ہے میں جنازی ٹیم دے ہوں تو جنازہ شروع ہوا سنگاپور جوائن جنازه وشوه و دا خال کران شو کبرون تا جنازه را خستا جنین تکیم حاجی باز جنازه وشوه دا قده اوز با دی خیر اخرا شاکوت مقبری دسو ای جنازه کلیپ مریکارد کو انشاءاللہ بل کلیپ بدی خیر اثر پا مقبرائی کیوی شاکوٹ مجھ سر بیادو بورا جوائنڈ شے حالا کسا دیکھو مجید آبل ہاں Thank you.
خاجی کوم ملګری جو اوس جوړل وې واغو ته پاته نوی مارې ته موږ دا اپډیټ ورکو چې دا ګلومار ما ارون پاک رسیدلې و او د هغه جنازه و او د اختر عمر دی زید عمر دی پزن عمر دی او اسلام عمر دی ولید سی و د جنازه و شو Okay, over there. See you. جی موی بوز دو اجازت غوړو ان شاء الله بل نوی کلیپ سره په قبرونو کې مقبره کې بیا زری جو تراغه پورې الله حافظ الله پامو